چارواکي وای په ننګرهار کې د کانال ریاست اړوند د زیتونو فابریکې سږ کال 1,240 ټنه تیل او اچار تولیدوي چې د تیر کال په پرتله په تولیداتو کې د پام وړ زیاتوالی راغلی. د دې ولایت والی محمد غلام منګل چې ډېر شمېر نورو مسؤلینو په ملتیا د لړم په شلمه د زیتونو فابریکې له بېلابېلو برخو څخه لیدنه کوله وویل سږ کال د ننګرهار کانال په ځانګړي ډول د زیتونو بوټو ته ځانګړې پاملرنه کړې وه چې له امله په حاصلاتو کې د پام وړ زیاتوالی راغلی. هغه زیاته کړه د سږ کال په ترڅ کې به د زیتونو فابریکه کې 1,200 ټنه تیل او 40 ټنه اچار تولید او بازار ته وړاندې شي چې دا تولیدات د تیرو کلونو په پرتله په بېساري ډول دي. سږ کال ډېر خوشاله یم چې زموږ د ننګرهار د زیتونو بڼونه چې د تیرو څو کلونو د پرویلې وه چې وچ شوي وو او حاصلات یې نه لرل. تېر کال کې مونږ د زیتونو حاصلات له سره نه درلودل، یو کال وړاندې هم مونږ حاصلات نه درلودل. یوازې په درنیم کال کې مونږ 15 ټنه حاصلات درلودل چې دا مقدار دوه کاله وړاندې 15 ټنه ثبت شوی دی. سږ کال په ډېرې حیرانتیا سره دا حاصلات 300 چنده زیات شوي. سږ کال یوازې د غوړیو په برخه کې 1,200 ټنه او د اچارو په برخه کې 40 ټنه مونږ تولیدات لرو چې دا یو ډېر لویه بریا ده. هغه ویل کانال ته د ځانګړې پاملرنې په ترڅ کې د زیتونو بڼونو ته د اوبو ویلې او نور اړین سیستمونه رغول شوي چې له امله یې د زیتونو بوټي همتان پاتې او تر بل هر وخت یې حاصلاتو کې زیاتوالی رامنځته شوی. د هیلو خوده چې راتلونکي کال کې به د زیتونو د زیاتو حاصلاتو له امله د زیتونو تیلو او اچارو په تولید کې بېساري زیاتوالی راشي چې د هیواد او سیمې په کچه به د کورنیو تولیداتو په توګه وړاندې شي. د ولایتي شورا غړو اجمل عمر او عبیدالله شینواری د ولایتي ادارې له مشرتابه او د کانال ریاست له کارکوونکو مننه وکړه چې د زیاتو هڅو په ترڅ کې د زیتونو حاصلات او د فابریکې تولید په بېساري توګه زیات کړل. دوی له مسؤلینو غوښتنه وکړه چې په راتلونکي کال کې د زیتونو فابریکې لپاره ځانګړې بودیجه په واک کې ورکړي څو دغه حاصلات او تولیدات نور هم زیات شي. خوشبختانه چې د خوشحالۍ زیاده او د افتخار زیاده نن موږ خپل د کورنۍ تولیدات چې دې کال صرف موږ 15 تنه صرف د اچارو تولید لرو. دا چې یو څو کاله مخکې په 15 تنه باندې نن په دې باندې اداره او د جلابات اداره په دې وتوانله څه خلک وکولی شي کورنۍ تولیدات زیاتي او خلکو ته د کار زمینه برابره کړي. دغه 1,00,000 صرف دوی خالص د زیتونو تیل تولید کړی دی. اوس سره دغسې کونجاړې هم په 100 اوټنو باندې کونجاړه بازار دپاره تیاره کړې ده چې دغه د زمینداران دپاره هم یو خص فرصاغه دی سهولت دی. مننه د سلاحکار وزیر او د ننګرهار والي نه چې همیشه د ریاستونو نه لیدنه کړې او نن د داسې ریاست نه لیدنه وکړه چې دا د ننګرهار اریانو یو بنیادی بنیاد ده. دغه فابریکاتو کارکونکو به انجینیر شي نو د دې بسل چنده بس مونږه وای ډیر زیات شي. د کانال سرپرست رئیس انجینر غلام حضرت ویل د زیتونو د راټولولو پر مهال د بشری قوې د کمبود لامل د ستونزو سره مخامخ دي. نوموړي د ننګرهار والي څخه مننه وکړه چې د برېښنا او یو لړ نور ستونزو په حل کې ورسره لازم همکاري وکړي. اگر کسا کا دے روزی سے دے خیر سے آگا یہ اسو زرا کے سامنے سے اسو دے کئی ورے دلتا اگر میں اسو بندی میں نمالی ہوں تراک میں اس دے مندرے پر روزی سے دے دن جوڑو دے پار دا تیر کلنو کی دا غم شکلات بندو وزا کا تاس بیادی کسی مکاتب او نور عام خلق بندو سر امکاری کا اشار بے کیوں دا تیر کلنو کی دا غا دے دے پرنو کا مبوت ہوا دکھا دے دے دن بلو دے مشکل دا اور نمو اس پر دے پختل دے کارگر بہت بانے تقریبا ہاں روز دو رستانہ تردیان د کانال رئیس ډاډ ورکړ چې په بېلابېلو برخو کې ورته پاملرنه وشي نو حاصلات به راتلونکي کال کې څو چنده لوړ او د دې ولایت زرګونه خلکو ته به کاري فرصتونه برابر کړي.